په 25 د ډسمبر باندې کرسمس سیزن را روان دی او ډیر خلک کېدای شي په دې پوه نه شي چې آیا کرسمس سیزن کې برخه اخیستل اسلام نه جواز لري او که نه لري او څنګه کولی شو په حیث یو مسلمان په غرب کې ځان یوازې پاتې نه کړو په کرسمس سیزن کې اول که ته لنډ جواب غواړې چې کرسمس میری کرسمس اخیستل او چاته ویل یا چاته تحفه ورکول یا تحفه اخیستل یا کرسمس پیسې اخیستل چاته کرسمس پیسې ورکول دا ټول په اسلام کې حرام دي او دلیل یې څه شی دی ځکه عیسویان وایي چې 25 ډسمبر باندې عیسی علیه السلام پیدا شوی دی او څنګه پیدا شوی دی چې نعوذ بالله الله سبحانه وتعالی همګرایي وکړه بیبي مریم سره او بیا په نتیجه کې عیسی علیه السلام پیدا شو آیا موږ دا منو موږ دا نه منو هغوی دا بیګاټن سن دی بیګاټن څه معنا چې کوم بایولوژیکل حرکت شوی وي او بیا اولاد منځته راځي ده ته بیګاټن سن وایي نو عیسویان په دې نظر دي چې دا کار شوی دی او موږ مسلمان دا نه منو ځکه تاسو سورې اخلاص ولولئ الله سبحانه وتعالی ډېر واضح ډول سره وایي او ولې وایي قل ولې نه وایي قل هو الله احد ولې وایي قل ځکه دوی ته ووایي کله دوی وایي چې کله دوی وایي چې الله سبحانه وتعالی اولاد لري هغوی نه قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد الله سبحانه وتعالی پیدا دی او نه د څوک پیدا دی حتی په بایبل کې هم ذکر نه شوی چې عیسی علیه السلام کله پیدا شوی دی حالانکه چې داسې آیاتونه په بایبل کې شته دی کوم چې وایي عیسی السلام په سمر کې پیدا شوی دی په ژمي کې نه پیدا شوی که تاسو ولولئ بک اف لوک اتم کتاب او دویم سورت هلته تاسو قصه ولولئ په دې پوه شئ چې عیسی السلام د بایبل د قصې نه په 25 ډسمبر کې ناممکنه ده دا په اصل کې د پیګنز او رومنز نه اخیستل شوی دی چې هغوی خپل تجلیل لري مختلف خدایان تجلیل کوي یو خدای د هغوی په مذهب باندې په دین باندې چې هغه سنترن دی سنترن هغه په 25 د ډسمبر همیشه تجلیل کېدو نو عیسویان چون ډېر یوازې وو دوی غوښتل چې څنګه کولی شو موږ پیګنز او رومنز ځان ته نږدې کړو نو دوی چې زموږ پیغمبر یا زموږ خدای یا د الله بچی نعوذ بالله هم په دې ورځ تجلیل شوی دی که تاسو ورلولئ د پیګنزم په هغه کې واضح لیکلي وي سنترل نالیا سنترل نالیا د هغوی یو تجلیل دی تاسو کتلی شئ او سنترن د هغوی نعوذ بالله یو خدای دی چې هغه مسؤل دی چې شته زراعت دپاره موږ لرو ساترډې موږ لرو د هغه خدای نوم رومنس په دې هفتې ورځو کې موږ ساترډې سنډې د هر یو د رومنس او د پیګنز خدایان نومونه دي دوی د هغه ځای نه اخیستلی دی حالانکې په ډېرو ځایونو کې پروټسټنټس او کاتلیکس ډېر وخته پورې هېڅکله کرسمس نه قبلو که تاسو وګورئ تاریخ ولولئ حتی په 18مه پیړۍ کې په امریکا کې او په انګلند کې کرسمس بند و چا نشو کولی چې تجلیل کړي چون د دوی د عیسویت نه کوم ثبوت نه درلودو چون دا ډیر زیات تجارت راوړو خلکو توفیه اخیستلې سوداګانې کولې بزنس کارپوریشنز وویلې چې ولې نه دا نظر موږ نور هم سپورټ کړو تر څو پورې زموږ سودا خلک واخلي او خلکو بیا قبوله کړه که تاسو وګورئ ډیر زیات جوها ویټنسز دي چې هغوی حتی کرسمس تجلیل کوي نه هغوی پوهېږي چې دا د عیسویت طرف نه دی لیکن زما بحث عیسویت نه دی زما بحث دا دی که څوک تا ته وایي میری کرسمس نو ته ورته هپي هولیډے یعنې رخصتي دې مبارک شه بیرته جواب مه ورکوه ځکه دا ته ورکوې دا ته تاییدی چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله د خدای زوی په دې 25 ډسمبر کې پیدا شوی دی که چا تحفه اخلي که هغوی کې برخه کوي څه شی پرې خرڅوي او که ته هر څه کوې نو دا تاییدی نو دې دپاره باید مسلمانان د نه ځان وساتي زموږ په جواب دا دی چې څنګه عیسی علیه السلام بدون د یو نر یو ځای کېدو نه یو ښځه نه پیدا کېدی شي الله سبحانه دې جواب په قرآن کې ورکوي په سورة العمران په 9 آیات کې ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم خلق من تراب ثم قال له کن فیکون مثال د عیسی علیه السلام د الله په نزد کې د آدم علیه السلام دی آدم علیه السلام بدون د مور و پلار نه پیدا شوی عیسی علیه السلام باید د مور په پلار نه پیدا شوی دی دا کوم غټ هیڅ مثلا د په اسلام کې ځکه موږ کن فیکون هغه کېږي لیکن عیسویان ته چون هغوی د عقیده ده نو تاسو باید د عقیده هغوی سره تجلیل نه کوئ انشاءالله بله ویډیو کې به تشریح کومه چې تاسو باید د قسمت په ورځ څه وکړئ په حیث مسلمان